د جمعیت ولرت خاص کروي ما مولانا وای منګای مکاو مارش ویلو داسې کني ویلې لکه ویلو کنه ها منګای مکاو مارش منګای سیب د مدرسو نه خلک را پاسو د کور نه را پاسو سجل منګای مکاو مارش ښه زه خلک ویره مولانا بدا څه چل بو کېره 1200 روپیا 1150 چې کوم وخت ټوله وکنه دا بل غره خته بری وسره ولي ودا سي کنه په 1200 روپیا کې چې غوالي سي به نن په 3500 روپیا کې په 3000 په 3300 کې ټوله ورسيده چرته بیانې راغلي دا بیانې راغلي نه درغه ولي درې سلور وزارت ورکی په خله کې ولخه ډالر او عرب روپۍ ورور کې ورډه به کې ولا قران کې فرمایي چې ته ولا ویا کړې مخفر دوه غړ زینب بخم په دې رانه خلاصيږي اوس دا ما سوک دی په پټکی پسوی نه جامنه ده کې کردار ورې وکړه سیبا او کردار منافق تو وای دی تا کنه چې په 1200 روپۍ تا اوره خته کړو په 3000 کې راشه عمران خان صرف دا په دې غصه ده کنه دا مولانا پوز رحمان چې ځانته وای زه خو ورته نه به وشي خلک ولما مو د ولما د خپل خاورې منی پوښي خدای نه دی پوښي موږ عمران خان په دا کې رور په 1200 روپۍ کې په عزت خوړه سپینه توړه مخړه د سه حالات راغلو چې موږ ته به اسرم نه ملاوي دا په زلالت مې ملاوي دا روزه په خلې باندې مړه دا حالات وګوره کته لا شر اندر له تا دومره په دې کې بیا باندې ستا حکومت د جمعیت ولا ته ما چې ته دومره مخکې مخکې کې کنه قاعده او قاعده قاعده زغه تم چې هغه کردار ادا کی کته لا دومره بکارو کنه تا و دې عوام ته کم اس کم ریل پر کړو کنه پیډم والا دي کنه پیډم والا دې صرف راځي د سوره پټې نه والا دي کنه دې صرف راځي د خپل عوامو کې یو بیانیه جاری کیږي زې به نشته زه تاسو ته وایم کنه د شپارس مشت حکومت کو کنه آیا د چې دی عوام ته لاړ شي د عوام ته څه بیان ورکړي چیرې موږ په د شپارس مشت کو سو کو ا ویک شبا شریف نو شریف دا چې سمره کې سونو در زرداری نور چې پیډه ما سمره کې سونو ای ختم کو دا کار یو کو تقریبا د 40 نو ول 50 پورې کم دی د بلونه پاس کو د پارلیمنت نه پاشو اوس به ان شاء الله کې خیر یو په شاکی لکه څنګه چې تیر جمعه باندې ریو جنمن فیصله شوی و دا به ان شاء الله کې خیر به لسره کیږي اوله خبره دویمه دا خبره دا کومه کنه دی ویر دا سی واغس الیکشن ته ول نه کې اوس خو جیل کې ده کنه پوین خبره دا ده کنه اوس جیل کې ول الیکشن نه کې صحیح شو جی اوس هنر راشه الیکشن دی وک کنه ول نه کې او دا خبره دوی غلط ده عمران خان کې مش جیل کې دو مش ته جیل کې کال جیل کې درې کال جیل کې حتی یو خبره ته کومه کنه پاغه وخت کې د بټو دور کې خلک هم ته نه پته ونه زموږ پیدا شو نه څنګه کنه خو هغه وخت کې لکه خلک چې حالت دا خبره نه ویني د میډیا نه سوشل میډیا نه الکترونیک میډیا دا خبره نه ویني ده ان په هغه وخت کې دومره خلکو کې یو اویرنس دغه کنه نو اوس خو د 2023 کم تاسو ته پته چې کم دور په کم دغه روان دي صحیح ده جی عمران خان که خدای مګه دوی یا مړ کو یا بل څه دغه وکړو لکه نو په دې کوم کې څه دی ولا په بل کنه چې ډیر شل ډیر شل څه دی شل ډیر شل د دې په اثر پروت دی دا د نوې چې مونږ عمران خان ماینس کو ختم به کو مړ به کو یا و ملک نه به جلا وطن کو بس مونږ به لښند کو نه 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 عمران خان دومره وان پوی کړه دومره چې اوس شل کال څه شل کال عمران خان نوم وی کنه د اریو پاکستان اریو پیټیا ول چې کوم د عمران خان دا دومره پکې اویرنس پیدا شوی دا او زه خدای خبره بیا کوم د ستاسو چینل په تواصل سره د کاغذ د پی ډی ایم کې ک پیپل والدی نون والدی ان پی والدی صحیح ده او کدا جمعیت والدی را د شیرا د عمران خان سمره جلسې کې تاسو خونې دي کنه ټول دنیا ونې دي اوس یو خبره مخه کوم سی یو بل خبره کړې چې پم رته ویلې شیرا دغه د سوشل میډیا او الکترونیک میډیا باندې پابندي ده کنه او دا خبره ده کړې د سر چې کوم پابندي ده مل دا دغه دی کی تاسو بندوي نه بندوي ولی خبره چې چې عوام راي خو بخلي کنه ان دوی په عوام دومره بلیک او دومره ظلم تشدد او په یار دا د ظلم چې وکم کوم انتظار اخبار چاته پته ار چاته پته جنډي بندول خو یو طرف تک جنډي د کور نه رکوزول یو طرف تک 14 اگست خو تاسو غتول کنه قسم د ګداد د عمران خان د چیل نه دا غنه وکړه چې تاسو 14 اگست مناو کی کنه ولا چې یو پاکستاني جنډه نه ولي دا اوس دغه باوجود سمره جنډي تاسو کتی ډیر جنډي وکنه د پی ټی آی والوي دا سو بس خلکو فیصله وکړه بس دینه بعد نور سکیږي نه خلکو فیصله وکړه کنفرم چې هر څنګه غنه د عمران خان به خامخره دکیږي په 1200 روپۍ کې زاول دایم ستاسو چینل په تواصل سره د جمعیت ولرت خاص کروي ما مولانا وای منګای مکاو مارش ویلو داسې کني ویلې لکه ویلو کنه ها منګای مکاو مارش منګای سیب د مدرسو نه خلک را پاسو د کور نه را پاسو سجل منګای مکاو مارش ښه زه خلک ویره مولانا بدا څه چل بو کېره 1200 روپیا 1150 چې کوم وخت ټوله وکنه دا بل غره خته بری وسره ولي ودا سي کنه په 1200 روپیا کې چې غوالي سی به نن په 3500 روپیا کې په 3000 په 3300 کې ټوله ورسيده چرته بیانې راغلي دا بیانې راغلي نه درغه ولي درې سلور وزارت ورکی په خله کې ولخه ډالر او عرب روپۍ ورور کې ورډه به کې ولا او او قسم د زره دا خبره کومه کنه دا زمونه ولا کده خبر چلم راځي خو زاز د جذبات نه کومه چې عمران خان سره عمران خان عمران خان صرف دا په دې غصه ده کنه دا
مولانا فضل الرحمن چې ځانته وای زخه ورته نه بوښوي خلک علما موږ د علما د خپل خاورې منو پوښي خدای نه دی پوښوي کدا څه خبرې کنه پاغه وخت کې په مدینه منوره کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم پاغه په وخت کې ابی ابن خلف ابی ابن خلف رئیس المنافق چې نبی له سلام پسې به څه کول نبی له سلام پسې به منظم کول وسره به جهاد تم تل وسره به ارس کول کنه خوش کله نبی له سلام کله دې مړ کیږي دا وکی ارز دی بورم چې خلک وي دا وخت منافقین خیر کدی وخت هیڅ خبره نشته او بی ابن خلب صد او بی ابن خلب چې کله مړ کیږي خپل زوی ته وي دا غزوی مجاهد او چې کله زمړ شمه نو نبی علیہ السلام دا ورشي دا غنه دو مطالبه کی یو باغه ته چې رستا چې کوم بدن سره چادرې لګیدل یو ماته دارا کی او بل دا خبره چې جنازه ومه ته کی خبره دی پوره شړکر اعظم چې کله دی دغه لرالو کنه دا وخت کی عمر رضی الله عنه ډیر جذباتي صحابي وو هغه ورته وی اے نبی علیہ السلام وې دا څه کی دا ابی ابن خلب هغه منافق هغه رئیس المنافق د منافقانو مشر چې ستا بیبي باندې تومت او دغه لګولې کنه ته د جنازه ولې کی نبی علیہ السلام چې کله شاده لمن نه راخو کنه نبی علیہ السلام ورته ویلی اے عمر ما فری پیر زه جنازه وکم دغه وخت پورې سي دغه وخت پورې الله نه منې کوله ولې نه منې کوله دی وجنه نه منې کوله چې دار روان دي خلکو ته یو الله تعالی یو دغه پرې غوسیو پیغام ودا کوله نو دا صدر نبی علیہ السلام ورته ویلو عمر رضی الله عنه ته چې دا صدر دا جامع ول زکور کوم چې په یو جنگ کې زما تر عباس رضی الله عنه دا غو دکت قامت چې کوم نه برابر وو دا ولا کمیس ورکړو دا بدل ول دا ورکما او دا جنازه به زکه کومه کنه چې اوس زه تاسو عمر دا کوم زوی دغه صحابي کو نه غراغله کله چې جنازه وکړو الله تعالی ور سوي وحی رولې غلوي د جبريل السلام په دروي نبی صلی الله علیه وسلم ته وای اے نبی علیہ السلام اے صلی الله علیه وسلم چې د نن نه بعد منافقینو جنازو نه کې کته ورته یا کرتی مغفرت غوړې نه بخم س او یا کرتی چې ولته الله قران کې فرمایي چې ته ولا یا کرتی مغفرت غوړې نه بخم په دې رنه خلاصيږي او زه دا وایم څوک دې په پټکی پسې نه جامه نه کی کردار پورې وکړه سیبا او کردار منافق تو بوي دي تکنه چې په 12 روپې تا اوره خته کړو په 3000 کې راشه قسم په خدای کنه زه خلک وي څوک دلو کې نه نمري تاسو چې کوم خبره کوم مال په ټیم راکوي خصوصا ډیر سیاست به زړه باندې هم پرو دا والله په 12 روپۍ کې چې اور درخته کړو وي خلک د لوګي نمرې تیر کال تقریبا اکم چې سرکاري وړ راول نن 15 مشته مخ کې په هغه وخت کې په کراچي کې یو لزنانه د وړو قطار کې ولاړې مړې شوې وي د لوګي نمرې نشوې مړې شو کې مړې نشوې څوک د لوګي نمرې ولې نمرې دا مړې شو کنه په 12 روپۍ کې مونږ امر خان په دا کې رور په 12 روپۍ کې پیسې خوړه سپینه توړه مخړه د سه حالات راغلو چې مونږ ته به اسرم نه ملاوي دا په زلالت ملاوي دا روزه په خپل باندې مړه دا حالات وګوره کته له شر درتلې تا دومره په دې د کې بګه باندې ستو کوم د جمعیت ولا ته ما چې ته دومره مخ مخ کې کېګل قاعده او قاعده قاعده زغه تم چې غو کردار ادا کی کته له دومره بکارو کنه تا و دی عوام ته کمس کم ریل پر کړو کنه او زبا جوړ دماکا د بچوړ زرت پونټن ارته خیم به وې داس یو اس دې کې د مانګه جمعیت کوم کسان له نه خبر کیږي را خبره سبا کو کاغه غلطی عمران خان کې کنه واشریو کړی کی خیر ته غول نه نه چکل الارش د غړالو بس میډیا ته دا خبره کوي چې دغه د مونږه او هم اور جانی کې تیار هه کنه نو پرلی بچمړ کې د و خویندرو د مړکو بکی د پندو خویندو دا شان پکې نور کسان ته مړک کنه تا خپل بچنه دې مړک کنه مولا دې کې چې خدای به کستا دا کم چې دا سملې کې اوس ناس کنه مولا دې اول بګ دغ زنرونی سا تر اخر نصیب ور دې الله دې بګ دا شان دې خپل دې نه لاس دې نه سر دې نه کنه نو به وځتا ته وې ما به وځتا ته وې ما کنه چې را دغه دا ستا بچی به دې کې پر دې بچم دې زګه دا خبره کې رو رضا خبر کومه چې هر څه کې نن سبا شو دغه غلې اخیری می سجدا ور کومه چې حق حق او به نه اور شو به نه والسلام.